बिस्मिल्लाह रहमान रहीम परुन मंगा په پایتن کې د پایتن انسټالیشن د غیر فار د کوډ ایډیټر او بیا مونږ کار کړو په ویریبل کې ویریبل زموږ سره ډیټا سٹور کوي وز د ویریبل لکه وای سٹور کړی د 250 وز د 250 د ډیټا کم ټایپ دی لکه د ډیټا ډیفرنٹ ټایپ سي لکه زموږ سره راځي ډیټا چې د کلیکشن اف فیکټس اینڈ فیګرز دی او چې کله موږ ډیټا ارینج کو په مینینګفول وے کې نو د بیا انفارمیشن وای خو دا ډیټا نه ده دا زموږ سره اډیو ډیټا ده ویډیو ډیټا ده الفا نومریک ډیټا ده نومریکل ډیټا ده الفابیټیکل ډیټا ده نو مکس ډیټا ده چې ډیټا ډیټا ټایپس چې په پایتن کې د ډیټا خپل ټایپس دي لکه اوس نن پکې مونږه دا سلور وایو یو زموږ سره ډیټا ټایپ چې ده په پایتن کې هغه ته وای انټیجر لکه دا ایج چې ده دا ایج ویریبل ده او دا 25 چې کوم لیکل شي دا ډیټا ټایپ دی اوس دا کوم ډیټا ټایپ دی د انټیجر ویل کیږي ولی زګه انټیجر هول نمبر ته ویل کیږي لکه 142 -10 +10 25 99 لکه هول نمبر نه دی د ویل کیږي انټیجر ګورئ مونږ واغستو فار ایگزامپل دا ایج مونږه ویریبل واغستو د ته ویلیو ولیکل 25 دلته رالو مونږ ځان سره ولیکو چې age is equal to 25 د ما ولیکو او د shift enter په ځای سره ما د رن کو وزو د پرنٹ کوم نو دلته ما ولیکو چې age مال په کار د age نو ما ولیکو age shift enter نو ما ته چې 25 age variable شو age چې د variable له پدې کې value store د 25 خو وز دا value چې کوم 25 دا څه شی دی دا integer دی ولې چې دا هول نمبر دی مونږه معلومو چې آیا دا زموږ سره انټیجر دی کنو نو هر کله چې مونږ د ډیټا ټایپ معلومو دا لپاره مونږ لیکو ټایپ او بیا هغه چې کوم مونږ مخکې ډیفاین کړی لکه په دې ټایم کې مونږ ویریبل زموږ سره مخکې ډیفاین کړی دی نو مونږ لیکو ټایپ ایج نو مونږ ته دلته آوټپوټ راغی چې انټ مینز انټیجر ځکه هول نمبر نو د هول نمبر لپاره زموږ سره ډیټا ټایپ چې دی نو هغه ته ویل کېږي انټیجر بیا دویم پسې راځي فلوټس ویل کېږي ډیسیمل نمبرز decimal points for example pi 3.14 minus 0.5 لکه minus plus دوانو پکې راځي خو په دې کې ویلیو چې نو هغه په پوینټونو کې لکه پوینټ وسره علي انټیجر چې دی صرف اول نمبر علي او پلوټ چې دی نو د زمون سره نمبرز په ډیسیملز کې علي په دې کې بیا ساينټیفیک نوټیشن هم په دې کې راځي لکه ډېر غټي ویلیوز شول یا ډېر ورکوټي ویډیوز شو نو د هغې سټور کولو لپاره زموږ سره بیا یې ډیټا ټایپ مونږه ځان سره نیسو فلوټ لکه اوس د فلوټ اگزامپل الو دلته مونږ رالو جوپیټر ته رالو او لږ سیلونه ځان سره ایډ کوو A یا above یا B پر below لکه فار ایگزامپل ما یو ویریبل ډیفاین کو چې ویریبل د زموږ سره W is equal to 3.14 تیما رن کو وزو پرنٹ کوم W نو چې W پرنٹ کوم نو زه بدلته ولیکم W پرنٹ پتی والم نو د مال آوټپوټ راکې 3.14 زه د ټایپ ګورم اوس تاسو پته لګی چې ټایپ پسنګ ګورو مونږ بولیکو ټایپ اف W ټایپ اف W ولیکو ټایپ بریکټ اوپن بریکټ کلوز خو ډیګ به چې کوم ویریبل ډیپند کوي اوبه کې ولیکو اوس W ویلیو زموږ سره 3.14 دا خو د ټایپ سره نو د ټایپ زموږ سره چې دی نو هغه فلوټ دی ولې ځکه چې پرې کې ډیسیمل پوینټ لګېدل دی نو دیسی نمبرز چې په هغه کې زموږ سره کله پوینټ ولګي نو دې ته مونږ بیا وایو فلوټ وته وایو بیا راځي سټرینګ و سټرینګ چې دی که نه دی مونږه د ټیکس لیکل چې کوم ټیکس وغیره مونږ لیکو یا نور داسې ډیټا ټایپ چې هغه مونږه سټور کول غواړو په سټرینګ کې نو هغه مونږه انکلوز کوو په کوټیشن مارک کې په سنګل کوټیشن مارک کې هم کېږي او په ډبل کوټیشن مارک کې مو زیاتره مونږ ډبل کوټیشن کې دی یوز کوو د دې لپاره لکه فار ایگزامپل مونږ واغستو چې نیم ویریبل یو ډیپاین کو او خاني ولیکو و د زموږ سره سټرینګ دی سټرینګ ځکه دی چې دی په انورټډ کاما اوپن اینډ کلوز کې بند شوی دی نو د دې وجه نه دی زموږ سره سټرینګ شو دلته راشي مونږ رالو جوپیټر ته نیم ویریبل دی خان او مونږ اوس ګوره د ډایرکټ زو ټایپ ګورم زه به ولیکم ټایپ د چا د نیم دلته ما ولیکو ټایپ د نیم دې نه مې رن کو نو دې مو ته سره اړی
str means string دا string دی ول string دی ځکه چې په دې کې زموږ سره د انکلوز شوی دی پس کې په انورټډ کاما کې نو بری کې تاسو پورا سنټنس هم لیکلای شئ لکه مونږ ولیکو چې my name is خان ولیکو نو بیا مونږ پورا سنټنس دې لیکو چې my name is خان اوس به زه ډیفاین کما رن به کما shift enter اوس به زه ټایپ وګورم نو بیا به موږ ټایپ راکې string به او که زه د پرنٹ کوم نو پرنٹ کولم شم سمپل و لیکم print name یا اډو پرنٹ وسره لیکم سمپل و لیکم name نو د ما لګی چې my name is خان او دا ټایپ سره نو ټایپ اپ نیم چې د string دی بیا سلورم نمبر ډیټا ټایپ چې موږ نن کم از دکو نو اعظم سره د بولیان بولیان کې زموږ سره دوه قسمه خبرې دي یو ته ویل کېږي true او یو ته ویل کېږي false true and false was the boolean کې موږ له د output صرف په دوه خبرو کې راکړي either the statement is true or false was true the true but t capitally او the false په f capitally یاد ساتئ پایتون چې دی دا زموږ سره case sensitive دی په دې کې د capital T او د small t value یو شان نه غسته کی capital T ځانه جدا حسابيږي او small t جدا capital A small a دا جدا جدا حسابيږي اوس موږ د دې په نسبت باندې موږ HTML والو نو لیټ سپوز موږ پاراګراف ورخو نو موږ ولیکو capital P پاراګراف الته کلوز کو small p ولیکو هغه به بالکل موږ آوټپوټ براکای نو الته چونکه HTML کې سنسټیو نه ده نو د دې وجه موږ capital P small p اس مسله نه کوي خو په پایتون کې capital P او small p دا جدا جدا دي نو دغه شان په بولیان کې چې کله موږ true or false ډیفاین کوو نو د دې t به capitally او د false چې نو f capitally راځي چې ورنی کو په جوپیټر کې دلته موږ رالو جوپیټر ته رالو سیلونه بیا سي واکړل لګ دلته لکه موږ یو سټیټمنټ لیکو فار ایگزامپل print ما واغسو print مې ولیکو بریکټ مې اوپن کو ما ولیکو فار ایگزامپل 10 is greater than 5 دا یو سټیټمنټ ما ولیکو چې 10 greater دی اوس دا سمبل چې دا کروکوډایل ماوث چې کم دی دا چې کم سیټ ته اوپن نه ته موږ greater than وایو لکه په دې ټیم کې موږ ولیکو چې 10 is greater than 5 نو دا سټیټمنټ زموږ سره صحیح دی ځکه چې 10 greater دی دا 5 نه نو چې کله زه د رن کما نو د ماته ټرو نو ګوره دې مال هغه انسر په ټرو کې راکو نو دا 10 is greater than 5 دا زموږ سره بولیان دی یا موږ چې کم آوټپوټ راکو دا ټرو راکو دا بولیان شو زموږ سره دا شان کوم لیټ سپوز بل یو سټیټمنټ ولیکو فار ایگزامپل ما دیس ولیکو چې peptine is equal double equal means بالکل accurate په دې باندې بیا ډیټیل کو est of 10 نو ته false نه دی equal کنه peptine او چرته 10 دا خو equal نه دی نو دا false دا true false کوم لاره کوي نو دته بولیان ویل کی او دیس نو ډیټا ټایپ هم دې موږ سره لکه less ته tuple set ته ډکشنری دا سټپ بای سټپ ورو ډیفاین کو ان شاء الله